زمانم بدری عالم دی ما خدا 25 کال عمر بھائی دا خدا درو پیڑو نہ مونږ دا پادشي دی پلان نک بز مونږ دا کا سب کو وس دی مونږ ته پادشي دی اس فصل سره روان اس نو خدا ساده خوراک دی پي دی او غړي دی او شوملې دی او متر دی او دا خوراک او مثالونه دی مونږ دا کسب نکو او کته دا خلق دی دا خاریا خلق دا خو یو مثالو او دا چرګان او دا شان په ګل نه به چرګوړي جوړ شي هغه به ډېر کړو نه دی روټین خو زمونږ دا دی جی چې مونږ سهار 10 بجې دا خپل ډیرې نه راو شو او کله 2 بجې واپس لاړ شو کله 3 بجې واپس لاړ شو کله جو مازیګر لاړ شو اکثر جو کله راو او موږ شو سره جو زه کې پاتې شو خپل پنغالي گوڑے راڑوں آگا مریض بند تکلیف چکو ما تیشے وہ دلتا خدا لسو گھنٹو پنزر سو گھنٹو لار دا وہ دیو مشپر مو واپس را دیو چاوائی کی مونگا پاتی کی گو دا چینسر دنگ چینسر جن خود دیر تکلیف سر تیری گی اور دیکھ خوشحال ہوئی چیز مونگا خپل بچو سرا دا مور پلار سرا باہر مسافروں اللہ پاک جو مونگا دس زمین اور روز زمانہ ہم پا مسافر سعودی عرب کے لئے اور ویسے پخبر لین کرے اور بڑی خوشحال ہوئی میں نے کال سیزن خدا سیاب دے کے لگ دیر دیر سے خرچہ مرچہ پکی کی گئی زمین گزارہ کی گئی منی موسم کی اور قربانوں سے جن کدا کر جن خود الحمد للہ جو خطی روزی مومان ابھی اور مجھے خوشحال ہے مومن مسلمانوں نے تنزو وقت ہم زم کو جدل ہجومات نہیں ہو ہر حال بان میں گٹے بن نماز کو ہر جگہ کی تم جے کی نماز تے نال نماز کو ډېر خوشحالي کو چې دوی کته ناش خپل کسان داسې گپ شپ ولګو او داسې عمر سره ډېر خوشحالي کو چې راشي شپې ورته ډیوټي کو چې شابه د شپه مونږ ناسو منظرې راځي شر مکان راځي او بره په دې غرونو کې چپ چپ ګرځي هم شابه د شپه مونږ لا کوه داسې مونږ هو دا خو انسان د څه پتر وي دا چې زیاته الله د پاتې شو بیا چې هغه به سنبالی نو Push!